أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. سورة آل عمران دی آیات نمبر 9. هو الذي انزل الكتاب، دا الله عز وجل هغه ذات دی چې را نازل کړی دی کتاب، منه دغه کتاب څخه آیات، ځینې آیاتونه دي محکمات محکم، هونه دا محکم آیاتونه ام الكتاب اصل د کتاب، و اخر او ځینې نور به متشابهات. فاما الذين في قلوبهم زيغ، هغه کسان فی قلوبهم چې په زړونو کې د هغوی زیغ کژوالی دي، فیتبعون هغوی تابعداري کوي ما تشابه منه، د هغه آیاتونه چې متشابه دي د دې قرآن نه، ابتغاء الفتنة د پاره د تلاش د فتنې، و ابتغاء تأویله او د پاره د تلاش د مراد، وما يعلم تأويله إلا الله، او نفوه لتأويله فتأويل باندې إلا الله مگر الله سبحانه وتعالى. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات، د دې آیات د مخکې آیات سره ربط او شان نزول دادي. د نجران یو څه نصارا راغلی و مدینه منورې ته، نو اے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته د عیسی علیہ السلام په ارتباط څخه خبر و. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د عیسی علیہ السلام په ارتباط ورته ویل چې دا د الله تعالی بندو، او الله سبحانه وتعالى د خپل بندگانو د پاره د نبی په حیث راستولی، او الله عز وجل اسمان ته پورته کړي. او تاسو چې کوم عقیده د تسلیث لري دا باطل عقیده، او د توحید عقیدی اثبات کوي. ښکارا خبره ده چې د توحید د عقیدی اثبات وسو، نو د تسلیث عقیده خپل باطل شو. او دا آیاتونه ورته تلاوت کړل، دردا لا اله الا هو العزیز الحکیم، چې په دې کې د الہ د پار هغه صفات ثابت شو چې په غیر کې نشرات ده، چې هغه قدرت مطلقه دی، مشیت نافذه دی، او ابدیت دی، ازلیت دی چې هم با ابدی وي هم با ازلی وي، او محیط علم بلري په هر ذره باندې کائنات. نو دا یوازې الله تعالی کې دی. نو بیا د نجرانی نصاراو یو اعتراض دا وکي په قران کریم باندې چې په دې کې ځینې داسې الفاظ ته چې هغه متشابهات دي، یعنی دا هغه څه دا معلومیږي چې عیسی علیه السلام دا شدی لکه الہ. مثلا قرآن کریم کې عیسی علیہ السلام ته ویل شوی کلمت الله، د مور په باره کې دا ویل شوی، یا روح ورته ویل شوی. نو داسې او یا الله تعالی فرمایي چې ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم خلقه من تراب. نو دا آیاتونه نازل شي. قرآن کریم کې دوه قسم آیاتونه دي، یو هغه آیاتونه دي چې محکمات دي، او یو هغه آیاتونه دي چې متشابهات دي. محکمات دا معنا چې معنا یې ښکاره وي، ظاهر المراد وي. متشابهات دا معنا چې ظاهر المراد نه وي، مراد یې معلوم نه وي. نو دا آیاتونه را نازل سوله. نو د دې آیاتو د مخکنی آیاتو سره ربط دا سو چې مخکې آیاتو کې د توحید مسله ثابته شوه، نو په دې آیاتو کې هم د توحید د مسلې د اثبات لپاره دا خبره کوي. او شان نزول هغه د نجران د نصاراو د اعتراضاتو په ارتباط. هو الذي د الله عز وجل اغذات دی انزل را نازل کړی دی علیک فرتا باندې الکتاب کتاب، مراد رسول د قران کریم دی چې دا فرتا را نازل کړی. منه د قران کریم څخه آیات محکمات، ځینې آیاتونه محکمات محکم دي، مطلب یې ظاهر دی. هن ام الكتاب، دغه آیاتونه چې محکمات دي دا اصل دي، بنیاد دي الکتاب د قران کریم، یعنی د قران اصل او بنیاد د محکمات
مطلب یې دا دی چې که معنا ښکاره وي نو بیا دې ته محکم وایي او ظاهر المعنا وي نو دې ته محکم ویل کی او دا اصل د کتاب. و اخر متشابهات او ځینې نور به متشابهات یعنی مطلب یې ظاهر المراد او ښکاره نوي. عام خبره ده چې دا مراد یې ښکاره نوي، دا د مجمل په وجه وي چې په دې کې د متکلم یعنی د رانازلونکي ذات د طرف اجمال راغلی، فقط یو خبره مختصره ذکر شوی، نور شاوخوا ته درک سړی ته نه معلومیږي. او یا دا ظاهر المراد وي لیکن د کومبل آیات سره تعارض راغلی ظاهرا، نو په دې وجه سړی نور باندې پوهیږي. اوس دې کې حکم دادی مسله ده قرآن کریم کې متشابه کلمات راغلي، دوه قسمه متشابهات دي. یو هغه متشابهات دي چې هغه ته د مقطعات قرآنیه وایي، لکه دا الف لام میم دی، الف لام را قاف نون، دا هغه توري دي چې د دې په معنا باندې هیڅوک نه پوهیږي، یوازې الله سبحانه و تعالی پوهیږي او د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام تر مابین یو راز دی چې الله تعالی یې شي. او دا د قرآن په اعجاز باندې دلالت کوي چې دا قرآن کریم دا یو داسې عظیم کتاب دی چې ډېر داسې کلمات پکې کې دي چې د امت څومره د فکر خاوندان ولای مقصد معلومولای نشي. او دوم قسم هغه متشابهات دي چې د هغو تعویل کېدلای شي. د مثال په توګه د حضرت عیسی علیه السلام په باره کې الله تعالی یو ځای فرمایي ان هو الا عبدا انعمنا علیه، نو دا حضرت عیسی علیه السلام مگر یو بنده زموږ انعمنا علیه چې موږ په هغه باندې انعام کړ، یعنی زموږ بنده او الہ نو. او بل ځای به فرمایي ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم خلقه من تراب، دا مثال د عیسی علیه السلام دا شدید الله تعالی په دربار کې لکه مثال د حضرت آدم علیه السلام خلقه من تراب، دا حضرت عیسی علیه السلام نه خاور پیدا یا د آدم علیه السلام نه خاور پیدا کړی، دا هو زمير راځي د آدم علیه السلام. اوس به دلته داسې ویل شوی چې د حیثیت داسې دی لکه د آدم علیه السلام، یعنی آدم علیه السلام کوم به پلار پیدا او به مور پیدا، نو حضرت عیسی علیه السلام هم به پلار پیدا شوی. اوس دغه آیات کې چې دا د آدم علیه السلام سره د تشبیه ورکړل شوی د دې معنا ښکاره نه ده. نو د حل طریقه دا ده چې دا آیات به اخلي هغه آیات چې معنا یې د اوله سره ښکاره وي هغه ته ورګرځي، د هغه آیات مطابق به یې جوړي. نو اصل او قاعده محکمات شو، کوم آیات معنا ښکاره نه نو د هغه آیات سره به یږدي چې معنا یې ښکاره وي، نو د معنا به هم درته ښکاره شي. یا د مثال په توګه الله تعالی د هر جهت پاک دی. الله تعالی فرمایي چې د انسانانو د عقلونو څخه الله تعالی بلند دی. بیا قران کریم کې یو ځای د ید لاس استعمال شوی، یا د مثال په توګه د وجه د مخ لفظ استعمال شوی، او یا د ساق لفظ استعمال شوی، یوم یکشف عن ساق کندی توای. نو دلته به ته ترجمه ده نه کې چې یا لاس یې اخی یا مخ اخی یا کندی، بلکې دا به هو آیاتونو ته ورده چې الله تعالی د دې صفات او اعضاء او صفات ولل شوی. ځکه نو هغه آیاتونه چې معنا یې ظاهر وي هغه محکمات اصل د کتاب هغه دي، یعنی متشابهات او څه بغیر زینه، بلکې د محکمات طرف ته به راځي کوي او ترجمه به جوړه. وانزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن الكتاب واخر متشابهات، نور به متشابهات. یو مسله خدا را فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، فاما الذين نؤغكسان في قلوبهم چپزلون کی دا ہوئی زیغن کجوالی دی فیتبعون آغوی فیروکی ما تشابه منه دهغ آیاتنو تشابه منه چه معنی متشابهی یعنی فاغی کی مشابهت وی سڑی ته درک نمالمی
هغه د دې تابعداري کوي یعنی خامخا کوشش کوي چې د هغه لفظ یا هغه آیات معنا چې څنګه د فکر او ګمان وي په هغه ترتیب باندې ځان ته معلومه کړي. الله فرمایي ابتغاء فتنتی د فاره د تلاش یعنی دوی دغه تابعداري کوي د فاره د تلاش د فتنې په دین کې وابتغاء تاویله او د فاره د تلاش د معنا معلومولو یې چې د اصول خلاف کار دی یعنی دوی دا کوشش کوي چې دغه معنا یې د خپل مراد او خپل فکر مطابق ثابت کړي ترڅو خپل غلط عقیده پکې معلومه کړي او په اثبات کې ورسي. د متشابهاتو کې کوشش کول دا منع دي د دې څخه بچړی ځان ساتي. وما يعلم تاويله الا الله وما يعلم تاويله او نه پوهیږي تاویله پسې معنا باندې الا الله مگر الله عز وجل پسې معنا باندې چې اصل مراد د دې آیات څه شي هغه یوازې الله تعالی ته معلوم یا په دې وجه چې هغه جل جلاله خپل د قران او حدیث په ذریعہ صراحتا یا اشارتا د دې آیات مقصد بیان کړي. مثلا لك لفظ د صلات دا په حقیقت کې دعا ته وایي د دې معنا احادیث بیان کړل چې پیغمبر علی السلام په خپل عمل باندې د سحر په وخت کې 2 رکعات المنځ وکړي او دا سه د ماپښین منځ وکړي نو د صلات معنا معلومه سول صلات ترفوي کنه د صلات خپل په عربي کې معنا د دعا بیا که پیغمبر علی السلام په خپل عمل باندې د دې وضاحت نه وای کړی نو مشته د صلات معنا نه معلوم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام معلومه نو الله تعالی په تعویل کوي یعنی دا مطلب چې الله تعالی یا صراحتا یا اشارتا په قران او حدیث باندې د هغه لفظ او آیات مقصد بیان او یا اشارتا الله تعالی هغه بیان لکه لفظ د استواء علی العرش ثم استوى على العرش دا لفظم د متشابهات نو اوس دین علما وایي چې د قواعد کلیه او صدا معلومه شي. قواعد کلیه د دې چې قران کریم ټول راواله نو الله تعالی د جهته پاک دی چې الله تعالی د جهته پاک دی نو د دې معنا دا نه د چې الله تعالی په عرش باندې ناس دی بلکې الله تعالی د مکان او ځای څخه پاک دی. د استواء علی العرش معنا دا نشي کېدای نو مراد ورڅ غلبه یا قوت او یادا چې استواء معلومه د کیفیت کې چاته معلوم نه دي نو ځکه دلته معنا نه معلومیږي. نو باج علماء وایي چې د قواعد کلیه او څخه معنا معلومیږي او ځینې نور علما به وایي چې د دې معنا نه معلومیږي او ځینې به هغه آیاتونه دي او یا هغه الفاظ دي په قران کریم کې چې د هغه معنا قطعا نه معلومیږي لکه هغه د مقطعات قرآنیه نو په دې خاطر باندې چې الله تعالی ته یوازې معلومه ده یا اشاره امت توشي د نبی عليه السلام یا صراحتا او یا ورته بیان نه نه یوازې الله تعالی ته مقصد معلوم او ابتغاء تاویله او د فارغ تلاش کول تاویله د تاویل چې د دې آیاتونو معنا او مراد ځان ته معلوم کړي چې دا د اصول خلاف کار او چاته دا معلوم نه دي. تعویل ګوري دوه قسمه دي یو هغه تعویل دی چې د عربي اصول او قواعد مطابق وي هغه تعویل منع نه دي. د مثال په توګه قران کریم کې راغلي چې د ید لاس استعمال شوی او یا د وجه لفظ استعمال شوی. د مثال په توګه ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام انو دلته ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام نو دا د وجه لفظ استعمال شوی دی وجهه مفتوای او الله تعالی د اعضاء وسه پاک دی نو وجهه په ذات باندې هم ترجمه کېدای شي ځکه د وجه لفظ د قواعد مطابق په ذات ترجمه کول دا تعویل غلط نه دی دا د اصول مطابق دی او که سړی د اصول خلاف تعویل کوي دا بیا منع نو تعویل نه غیر شرعي تعویل دا منع. وما يعلم تأويله إلا الله وما يعلم او نفوهيري تأويله فتاويل باندي
دغه آیاتونو چې متشابهات دي په صحیح تعویل باندې الا الله مگر الله تعالی د الله سبحانه و تعالی سما شوا په صحیح تعویل باندې بل هیڅوک نه پوهیږي کوم چا چې تعویل کړي هغه بالعزم او بالجزم دا خبره نه کوي چې یقیني دا تعویل بلکې هغه وایي د قواعد څخه دغه یو معنا جنې فهمي کېدلای شي دا وی هیڅ کله چا دا جزم نه دی کړی چې د دې ودا معنا خامخا والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب والراسخون او راسخ کسان فی العلم فعلم کی یقولون وائی آمنا به ایمان راوړی دی به فدا قرآن باندې كل من عند ربنا ټول زموږ د رب د طرف دی وما يذكر الا اولو الالباب وما يذكر او نصيحت نقبلوي الا اولو الالباب مگر خاوندان د عقل والراسخون فی العلم نو چې کله د دې آیاتونو مقصد او صحیح مطلب د دې متشابهات یوازې الله تعالی ته معلوم سبل چاته نه دی معلوم نو په همدې وجه راسخ خلق هغه په علم کې فاخوي او وی آمنا به ملش په دې باندې ایمان راوړي کوم خلق چې په علم کې فاخوي مطلب دا چې په هم خلق وي او علم د اصول او قواعد مطابق کړي نو او وی آمنا به د دې آیاتونو په اړه چې موږ په دې باندې ایمان راوړی دي اجمالاً چې څنګه پکې کې دې بد موږ ایمان دي په تفصیل موږ خبر نه دراسیغو کسانو څخه څوک مراد دي وایي چې دراسیغو کسانو څخه مراد اهل سنت والجماعت یعنی ټول اهل سنت والجماعت علما چې هغه دا وایي چې د متشابهات اصل مراد الله تعالی ته معلوم المرد فقه فزینو کتابو کې دا مسله لیکل شوی چې پر دغه آیات باندې وقف لازمی دی چې وما يعلم تأويله الا الله او د امام شافعي رحمت الله علیه په نسبت باندې بیا وای وقف دی باندې کېږي چې وما يعلم تأويله الا الله والراسخون في العلم فردا فی العلم پر دی باندې وقف کی نو بیا وایي چې راسخ خلق په علم کې چې دی هغه د دې په تعویل باندې پوهیږي بیا ترجمه داسو خو د امام شافعي رحمت الله علیه مطلب هم دا نه دی چې هغه مقصود چې اصلي مقصود د دې دی هغه باندې دغه علما پوهیږي بلکې هغه وایي چې د قواعد او اصول مطابق چې په شریعت کې څومره تعویل جائز دی عمر اندازه تعویل د راسخ علما کوي بل چاته د دې اجازه نشته نو ګورکه مطلب دا دی چې په اصلي تعویل باندې تمام امت قائل دي چې څوک نه پوهیږي فاتو هغه تعویل چې د عربي اصول مطابق فقط سړی کولای شي چې دا جائز دی لکه د یت ترجمه په قدرت باندې کول یا د وجهي ترجمه په ذات باندې کول د قواعد مطابق دا جائز دی نو دا کوي چې امام شافعي رحمت الله علیه دغه جن مراد دی چې راسخین علما هغه په پوهیږي مراد د دې څخه دا نه دی چې هغه حقيقي او اصلي مراد چې څنګه د الله تعالی دی په هغه باندې دی هم علم دا راسخ علما ولري دا مطلب دی ولی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د داسې خلکو څخه منع فرمایلی چې هغه د متشابهات په تلاش اختوي او په متشابهات کې کوشش کوي دا نفسي خواهشات دي حدیث کې راځي امام بخاری رحمت الله علیه را نقل کړي چې کله مداسه خلک ولیدل چې د متشابهات د فارې تفتیش کاوه او متشابهات کې پلټل نو لري ورڅ غري ځکه دا هغه کسان چې الله تعالی یې یادونه په قران کې کړي چې دا فتنګر خلک دي او فتنه تلاشي نو دا داس خلکو څلوري ګرځي یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې زما پر خپل امت باندې د درو خبرو په ارتباط باندې وهم او بیرت زما په امت کې ودادري عمل پیدا او دا به د دې د هلاکت ذریعہ وګرځي یو د هغه څخه دا دی چې مال به قرباني ډیر شي مالی فراخي به قرباني راشي نو د دې مال په وجه به یو د بل سره حسد قتل او قتال باندې مبتلا شي او په دې بسره وي دوم دا چې د الله تعالی کتاب به په مخ کې خلاص پروت وي هر عامی او جاهل کس به داغه د خپل مقصد مطابق مساعده را باسي
یعنی دا د علماو کار نه بولي بلکې هر یو بزان ته دا حق ورکړي چې په قران باندې پوسی او د قران کریم څخه د خپل حق د خپل فهم مطابق کوشش کوي نو دا به بل خطرناک خبره چې باغه کې به بیا چې کومه خبرې دی فهم ته نه ورځي یعنی متشابهات دي دا هغه د معلومولو کوشش وکړي حال دا چې دا غو مطلب یوازې الله تعالی کوهیږي او د الله تعالی څخه ما سوا بل چاته مطلب نه دی معلوم دی حدیث کې دا شی خلق چې اوس ځانونه د قران ماهرین بولی او خپل د عربي په قواعد او د شریعت په اصول باندې هیڅ آگاهم نه دغه کسانو لپاره سخت زورونه او بیره ده چې هغه باید ځانونه د قران کریم ماهران او نه بولی یو ډول د غیر مقلدینو هغه دا کوشش کوي چې هر عامی او هر جاهل ته د اجازه ورکړي چې د قران نه مسائل راوړي او هر یو مجتهد مطلق جوړ کړي او بیا د قران کریم ترجمه چې څنګه یې زړه غواړي هغه سکی نه اصول ته مګوري او نه د اصول مراعات کی نه د قواعد مراعات ځان څخه ترجمه کی حتی چې د بیچاره خپل منظم نه یزا آی چې ټول مسائل د قران او حدیث څخه ثابته او دریم کس هغه څوک دی چې علم ډیر شي نو بیا د خپل علم ضایع کړي یعنی د علم د زیادت په وجه باندې نور مهنت او خاري نه کوي بلکې د علم جستجو او مهنت پریږدي نو په دا کس باندې بیرېدم چې الله د نعمت ناشکري کوي دا حدیث امام طبرانی رحمت الله علیه را نقل کړی والراسخون فی العلم یقولون آمنا به راسخ کسان په علم کې چې فهم دي یقولون وای د دې آیاتونو په اړه آمنا به ایمان راوړي دي په دې آیاتونو باندې اجمالاً كل من عند ربنا طول مرد رب د طرف دي که ظاهر المراد دي که خفي المراد دي طول مرد رب د طرف دي نو په هر څه کې چې الله تعالی څمراد وي هغه حق دي وما يذكر او نصيحت نه قبلوي الا اولو الالباب مگر خاوندان د عقل خاوندان نصيحت قبلوي یعنی دا د عقل تقاضا ده چې کوم شی مفید او ضروري وي هغه سړی قبول کړي او وایخلي او کوم شی چې مضر وي او فائدہ پکښ نه دا هغه څخه پرهیز وي کوم څوک چې په مضر او فضول شی باندې اخته وي نو دا د عقل تقاضا نه ده دا د بی عقلی علامه ځکه نو نصيحت هغه څوک قبلوي چې د عقل خاوندان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إذن رب لا تزغ قلوبنا تمكاجك وقلوبنا مزرنا بعد ورست إذ هديتنا چتا مجتهدایت وکي وهب لنا او هبك ملر من لدنك دخل طرفت رحمة خاص رحمت إنك أنت الوهاب يقينا تچي الوهاب انتهائی زیات ورکونکی ربنا إذن رب إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا إذن رب إنك يقينا تجامع الناس جمعك ونكي دخلوا ليوم هغورز لا ريب فيه جفاغك شك نستا إن الله يقينا الله عز وجل لا يخلف الميعاد مخالفتنك الميعاد دوعده ربنا لا تزغ قلوبنا د دې آیات مخ کې آیاتو سره ربط دادي چې په مخ کې آیاتو کې الله تعالی د کاملینو انسانانو یادونه وکړه چې کمال والا خلق هغه دي چې د کمال خاوندان دي چې هغه د الله تعالی پر کلام باندې ایمان لري او په متشابهاتو کې تاویل نه کوي بلکې وایي چې د دې مراد هغه دي چې د الله تعالی مراد دي موږ باندې ایمان لرو په دې کې پلټنه او کوشش نکوه نو اوس د کمال د خاوندانو یو بل کمال بیانې چې هغه په خپل علم باندې او په خپل تقوا باندې نه نازیر او نه د ځان کمال بولی بلکې دا د خپل رب کمال بولی او د خپل ځان او د خپل آخرت د پاره د الله تعالی څخه دعا غواړي چې پر دې دین باندې کامل او مستقیم ولري
تر سوچ تر مرګ پر دین باندې وچلی او د دنیا څخه د ایمان په حال کې رخصت شي. نو دا د کاملین خلق بل کمال دی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. ربنا ازمر رب لا تزغ مکاژکوان قلوبنا زمزرنا بعد إذ هديتنا ورست تردی چې تا موږ ته هدایت وکړي د حق طرف ته، یعنی تا چې د حق طرف ته موږ ته هدایت وکړي او موږ ته د ایمان را نصیب کړي. نو زموږ دا زړونه د حق څخه ماړه او په باطلو طریقو باندې مه اخته کوو. وهب لنا من لدنك رحمه او هبک مولرا یعنی راکړه مولرا من لدنک د خپل طرف رحمتن رحمت خاص رحمت راک هغه رحمت چې پر صراط مستقیم مو برابر. انک انت الوهاب انک تا یقینا انت الوهاب انتهائی زیات ورکوونکی الله تعالی وهاب ذات دی. وهاب ذات هغه چاته وای چې زیات هبکی، یعنی دا د الله تعالی صفت دی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په خپل ټول ژوند کې په هیڅ یو نیک عمل کې ځان ته نسبت نه کاوه، بلکې چې هر عمل به کاوه دا به د خپل رب احسان په ځان باندې مني. کله چې دی ولاړی طائف ته، نو د طائف خلکو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام انتهایی زیات ظاهر په ډبرو باندې 3 میل پورې، یعنی 1.5 کیلومتر تقریبا په ډبرو باندې وشتل او ډیر زیات ظاهر کړل. بیا یو باغ ترالی په دې باغ کې واجب دعا کړي. دا دعایات کې ډیر عجیب دعا ده، د مصیبت په وخت کې ډیره موثره. ګر سړی باید یاد کړي. دا په دې فضائل اعمال په داوله صفحه کې تقریبا راخسته، په نور کتابو کې مستعار. داغه دعا ده کله د اکشنستی اللهم الیک اشکو ضعف قوتي، و اے الله عزوجل زتات د خپل قوت شکایت کوم چې زه ضعیف یم. اللهم الیک اشکو ضعف قوتي وقلة حیلتي وهواني على الناس. اے الله زما د قوت د ضعف شکایت درته کوم، د اسباب د کمی شکایت درته کوم، او د دې شکایت درته کوم چې خلک ما سپک کړي. دا داسې مؤثره دعا ده، د الفاظ هم ډېر عجیب الفاظ. اللهم ان لم تكن لك علي سخط فلا ابالي. اے الله کته ناراض نه نو زما په دې اسباب نشته، ولكن عافیتک هي اوسع لي. لیکن د عافیت معامله دې ډېره پراخه. ته په دې باندې ناراض نه زما څخه، نو په دادونو تکالیف باندې زباک نه کوم، لیکن ستاسو د عافیت معامله ډېره پراخه. زما سره د عافیت معامله، نو دا داسې بهترینه دعا ده، وجده دعا ده. په دې کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر الله عزوجل باندې احسان نه شي چې ما دا ستاسو دین د لپاره د دې دومره قرباني ورکړه، دا ستړیا مې وکړه، دا مې وکړه، دا مې وکړه، بلکې دا الله تعالی کمال دی چې دا ستاسو احسان دی چې ما سره کوي. نور دعاګانو کې پیغمبر علیه السلام همیشه د هر نیک عمل څخه ورسته د هغه عمل نسبت الله تعالی ته کوي. مکه مکرمه ته چې داخلي دی نو د فتح په حال کې سره کښته کړي او دا ویل چې دا زما د رب احسان دی، دا زما کمال دی. او همیشه به دا دعا کول، یا مقلب القلوب قلب قلوبنا الى دینک، یا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دینک. اے د زړونو اړهون کې رب زموږ زړونه هدایت ته برابر، او اے د زړونو کلکون کې او مؤیدون کې رب زموږ زړونه پر دین باندې مؤید او ثابت. دا در ټول لوی کمال دی چې انسان د نیکی په وخت کې د خپل نیکی نسبت الله تعالی ته وکړي، او دا د ځان کمال ونه، بلکې وای دا د منافقانو صفت و چې د خپل ایمان احسان پر نبی علیه السلام اچا. الله تعالی فرمایي چې تاسو د خپل ایمان احسان په موږ ما اچوي، زموږ احسان ومني چې د ایمان توفیق مو درکړي. نو د مؤمن د لپاره همیشه باید دا دعا وي چې ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. اے زموږ رب د زموږ زړونو د هدایت سورسته چې تا هدایت ته برابر کړه اړه. یو سړی په هدایت باندې راسي الله تعالی زړونه واړه. حدیث کې راځي ان قلوب بني آدم، یقینا زړونه د بنو آدم دا بین اصبعین من اصابع الرحمن، دا د الله تعالی په دوه ګوتو کې دی بلا کیف.
یصرفها کیف یشاء الله تعالی دا زړونه اړي څنګه چې د الله تعالی خوښ دا زړونه اړي دا زړونه اوري کله د حق څخه د انسان زړه واوري العیاذ بالله د حق مقابله شي دا نن چې خلک د کفر په دوستۍ کې ولاړ او د مسلمانانو قتل ځان تروا بولي او په دې خبره باندې مرتد ګرځېدلي دي چې قطعي حرام ته حلال وایي مسلمان قتل حرام دي او یو سړی ځان تروا بولي په یو نامو په بل نامه دا مطلقاً کافر کیږي په دې باندې مرتد په ګرځېدلي ته دې زړونه الله اړولي دا بیچارهګان ډیر سخت د افسوس په حالت کې نو د دې زړونه الله اړولي چې الله عزوجل د چا زړه واړي بیا نسمي نو دا دعا باید سړی همیشه وایي انک انت الوهاب ويقينا انت انتهائی زیاد ورکوونکی ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا اذن رب انك يقينا انت جامع الناس جمع كونك خلق لرا او اذن مردا دعا قبول کړه خو مردا دعا چې موږ کوو دا د کوم دنیوي غرض د پاره نه ده بلکې موږ په آخرت عقیده لرو ولی ربنا اذن رب انك يقينا انت جامع الناس جمع كونك دخلوا فمیدان حشر کې یوم د هغه ورځې د پاره لا ریب فيه چې باغ کې هیڅ شک نشته نو موږ په دې دا دعا غواړو چې د قیامت په ورځ تاسو په حضور کې درېدل او کچا ستانه فرمانی کړي او تاسو زاور کړي او یقینا ته د خپل وعده مخالفت هم نه کړي ان الله یقینا الله عز وجل لا يخلف الميعاد مخالفت نه کوي د وعده صدق الله